بسم الله الرحمن الرحیم درانو کتونکو اوریدونکو نن تاسو سره زه مختصر شانتی وړوکی د ویډیو کلیپ د مدرسې فیض العلوم اسلامیه اداره پړه چمکانی ضلع کرم محتمم قوبانی مبانی حضرت مولانا خونزاده عبدالحنان صاحب هغه شیر کوم او شمیلوم. درانو کتونکو تاسو ته فتح ده چې څومره هم دینی شعبې او ادارې دي هغه د عوام الناس په تعاون سره خپل د قرآن او حدیث د اشاعت دپاره محنتونه کوي. عزتمندو د هغه شانی د مودا مدرسه فیض العلوم اسلامیه اداره هم د داسې مدرسو نه یوه مدرسه ده چې د نصف صدۍ نه دی د قرآن او حدیث دپاره او د هغه د اشاعت دپاره محنت کوشش کوي. عزتمندو دې مدرسې څه مطالبات د اهل خیر او د مخیر حضراتو نه وړاندې کوي چې دې مدرسه د تعلیم د او تعمیر د مرامت په سلسلې کې په داسې حالاتو کې سهغه ستاسو وړاندې دي نو ډیر پسمنده او ډیر د مدرسه او ډیر پسمنده لکی کې د قرآن او حدیث ډیر لوی خدمات کوي. په دې کې عصري علوم سره دینی علومو ته زیات ترجیح ورکړل شوی دی په هر دور کې. عزتمندو دا مخامخ سکرین باندې تاسو چې کوم د ویډیو منظر ګورئ دا هغه تعمیر شراون و د ماشومانو د کمرو د قلت هغه د رسګونې موږ سره بیخي کامې وې نو نوی تعمیر شروع شوی و. په دې تعمیر کې موږ څه حده پورې کامیاب شو خو اوس تاسو د هغه منظر ګورئ څه ماشومان هغه څه په کور کې مصروف دي او څه ماشومان څه درس دپاره او درسګو کې ناست دي سبق دی آی خو دا تاسو ګورئ په دې بل مدرسې کې څه تعمیر څه شوی دی دیوالونه او عمود هغه پوره شوی دی خو د چت دپاره موږ سره د وسایلو د کمی د وجې نه څه موږ سره سریا او سیمټ کم دي نو چت والا مسله هغه په ځای پاتې شوی دی او د اهل مخیر حضراتو نه مسافرونه خصوصا او د اهلي مخیر هغه حضرات چې هغه دی په هر وخت کې د دیني مدرسو سره د دیني ادارو سره هغوی مدد تعمیر دواجی نا سے کمرے کا میں آرام شروع کرے دا اللہ خطر کے مداغا خدمات پشکول دا پارا دا سر کمائے مسرا پا دی مد کی روغ لے اور دا سریے دا سمت دواجی نا مسرا اس کی دا کمرے ہم دا کسی رمانڈ یعنی سا بغیر دا چاتنا آغا پوت شہید عزت مندو دا آغا منظر تو سگوروی سوست بارن دواجی نا آغا در از گاه خالی پوتش ولی یعنی باران رتیش ولی لو چات پاگه بندی نیشت آره مشمون آغا دی مندی وی کرونو تا دیو آجینا چوٹی وکڑا دلتا کی تعمیر مسئله نوی دی مشمونو تا ببیا داشه داریک چوٹی نوی شای روز دو بارانه دو آجینا تا سبوره آغا مشمون دو بارانه دو ویر دو آجینا تپا کمرو بنی چات نو لورو دو بارانه نو و تخلل عزتمندو دا منظر تا سو پوران دی سمه شمانو کمری خو یکینن آغا مصرد درزگوانو کمائی ده نو زنی دسی کلاسونه دی سده هاوی درزگوانی نوی آغا مشمانو لده ده برانه ده سخت امکان دواجی نه سبه بلی کمری که ده هاوی ده ترتیب ده گنجایش نو اس مو الله چوتی ویرکلالا او ده بران دواجی نه پا سبکی او ده هاوی پا تعلیم بندی پورا اثار غرزیدهش ستاسو نه مدعفیل یو ځل بیا دی زموږ سره په دې مود کې د سریې او د سیمټو او نور څه قسم ته هم تعاون وي مالی او جاني هغه سره وفرمایي نو الله تعالی دې تاسو ته ټولو ته اجر عظیم. الحمدلله وکفا من علی عباده الذین اصطفى اله العالمین رحمه
يا رحمن يا كريم يا الله يا وهاب يا رزاق يا فتاح ما غرون وريدنك توست المدى عرض كتوسي هر توك خواند دولت و يا مخير دولت و يا نزل يا رحيم ارحم محمد و علي و سلم يا قوي يا متين يا عزيز يا جبار يا ارحم الرحيم يا ارحم الرحيم يا ارحم الرحيم جمود داد و گون نزول شيش تر الله العالمين تو مسلمان داد و گون الله العالمين مسلمان داد و هر وقت تو خپل من دا گون ساتن يا مسلمانان نن اسلام لیر پر نزک خارج من روان ده ای مسلمانان و عام و خاص و تواسی دمو مدرسه سر تسرنه سکنده اندازی اسمان تانی بلی پتی نری و واس سکنده دیدید پتوالی بندو بس مو کوو او تواسی خوی خلقنا و ندار خلقنا مو انداز غوری لا العالمین احل سروت کن دیر خلق شتا دسینا سغا سکنده خام خان دیر احل سروت سکنده دسیری لکم یا مالانا سفیان سری سیف سکنده ساتر دسی نور آلما سفیان سری دیر نور آلم ده اخوز پرف سکنده کنیو خسرای وقت پر دریس او ننګر خان خبیر کار دا خماندان ته کوم دی الله تعالی پس مکی کې رکړی یا غوی د هر وطن ته کوم دی دعاګون کوي غوی هر وطن ته دعا کوي مونږ یو له سړل را هغه ته ویل شو عزیز الرحمن څنګه دې اسنون د پر دې کار کول هغه اسنون د پر ته کوم دی لوی اغا سکنده په کومې طریقې لار شهید وي کار څنګه وي خدا ان کلیس د قبر مې رحمتونه نظر کا او اغا ډېر لوی شخصیت و هغه به د اسلام دپاره ختمونه کول هغه به د اسلام دپاره کار کړ خو د هغه یو ورور دی غالبا هغه توفیل الرحمن نومېږي هغه هم یو ښه سړی دی هغه سنده کې د کچې ترمشي کې هغه ته عمر درازي ورکړه هغه اسلام دپاره ډېر برتن کې انداز دی د اسلام ډېر خوښه دي شته هغه اسلام دپاره کوروي کوي عالمین و کسان از را دمون رسوی تیم دادونا که که حال سروت بی که غریب بی کار چو که حال سروت که در خلق مازه طویل علی سفان سوری آن دست نور لوی لو علمان دی خود علمان و سکبر ساتن ما و لوی خلق و کولا و خود سکنده دین تا مختار و خود بحر تنور مختار جا خود احل سروت دولت برا سکنده قسم امداد کولا اللہ تعالی هر زمانه که خلق پیدا کوی یو جن مودا سوار رب العالمین تکو او تاسو خو خلق تکو الا العالمین د مودا مدارس اسلامیه کوي ته محفوظ کی د ظالمانو نه ظالم ما هر وخت دا کوشش کوي د پاکستان لکه پاکستان د درو خزانه مالک ده وتویل شي علماء حق بل تویل شي څنګه مدارس حق بل تویل شي تبلیغ مرکز دا شنو څنګه د دوی د غری نه علاوه د پاکستان په مدرسې کې چې کوم د اسلامي تعلیمات دي او د یاسین ختمونه لري د وژنې الله تعالی دې امت رحمت کوي کنه دا امت تعلیمات دي او د یاسین ختمونه لري د وژنې الله تعالی دې امت رحمت کوي کنه دا امت هاي نه ډېر خطرې کې وو الہ العالمین د مو امت وسطه الہ العالمین د مو مدرس وسطه خدا العالمین اهل ثروت ته توفیق ورکړي چې اسلام سره چاوی ته کوم مسافر ته دا او مسافرین خپل وطن باندې آباد کې الہ العالمین مسافر خپل وطن نه پردای وطن نه راوړي خپل وطن آباد کې آبادی کې آبادی کې الہ العالمین مسافر باندې د کمیابی رز پراخ کې خداوند کو جو صد مو پاله کې کې داسې کې شنه شتوري ته پاکستان لازر ویران شپې جوړېږي آیا کوتی احمر دی الہ العالمین د مو غرو کې شته اور ماچام یو ته کته ته هغه کې سکونده یو هغه هغه کې ماتې شهر هغه تر ولونه یي یو سړی درې مندرې پاغوا کې پښته دره به خرڅه کوي پښته دره هغه ګرمې کې اوس دون تاسو مکه خرڅه لري نو مسلمانانو تاسو سره ډېر لږ ذخیره هغه ذخیره خره تاسو باندې راخلاص کې الہ العالمین تاسو هیڅ ته به محتاج نه یو محتاج نه بر پښې خپل کور باندې آباد خدای ما آباد کوم داوار مسافر خپل کور وطن باندې آباد کړه دا زموږ داوار او مسافرین خدای په ډاکو منګل خپل وطن ته واپس راوړي او مسلمانان ته خدای خپل کور باندې رزق پراخه مسلمانان ته خپل کور باندې څنګه رزق کنه پراخه وخت الله باندې او مهاتن او المؤمنین والمؤمنات یوم یقوم الصلاه والسلام علیه